علیہ وسلم ته فرمای د الله حبیب جهاد لزما وی کور کې د مور او پلار شته دی وی آو وی فجاهد فیهما ورشد اغي دوالو خدمت کوا د اغي خدمت کوا فجاهد فیهما د اغي دوالو خدمت کوا الله بد جهاد اجر تعالی د اغي په خدمت کې درکې ورشد فجاهد فیهما ورشد اغی دوارو پبارک جہاد کا یعنی داغی خدمت وکا داغی سر حسن سلوک وکا اللہ بطال پدی باندی دا جہاد اجر درکی نو دا فرض من نپس بل غور عمل اللہ تا پٹول عملونو کی بر الوالدین اغا دا مور و پلار سر خس سلوک کولی داغی سر نرم برتو کولی دا اغی رضا اغسطل دی دا اغی دعا اغسطل دی و دا اغی خدمت کول دی دا دا فرض من نپس لوی عمل داری بختور دی اغا خلق چی فرض منس پخپل وقت کیو کور تورش کور کی دا پلار خدمتو کیو دا مور خدمتو کی دوارو باندے عمل کی صحابی تپوس کی وی دری پسی بیا بل عمل اللہ تخوخ کم یو دے وی الجہاد فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کی جہاد خپل مال او جان دا اللہ پلار کی لگول دا دا دین پس اللہ تخوخ دا اللہ تخوخ عملون دی دا عمل کا دی باندے عمل کا صحابہ کرام دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دیر سزدکڑ دیر خکل خونی ورطوکڑی احادیث و مبارکو کے رازی دریو معشومان و پخپلا معشوم توب کے دمور پغیق کی خبری کری دریو تنو چھے معشومان و دمور پغیق کی خبری کری دی اگے کی یو عیسیٰ علیہ السلام معشوم دے دمور پغیق کی دیو خبری کی یو عیسیٰ علیہ السلام دویم احادیث و مبارکو کے رازی بنی اسرائیل کی یو عبادت گزارو جریج دیر لوی ولیو دا اللہ عبادت ہوئی خپل عبادت خانہ کے بناسو یو رز ورطمور ورل لگا گیو لورک نو دے پمانزو والا نو مور لے جواب ورنک مور لاڑا بعضی روایاتو کی رازی دے دری ظل مور رالا و دتا آواز کیو دے پمانز دے نو دا مور لجواب ورنک پمانز والار دے موری خیرہ وکلوی اللہم لا تمتہو حتی تریہو وجوہ المومسات اے جریجا اغی پوری دے اللہ ممڑکا وچی دا سو پوری درتا دا زناکارو خزو مخنی ہو مور ته خو پته ونه بچې په مانځه ولاړو مور لای جواب ورنکو بس د مور د خولې نه خیره وختل وی هغې پورې د رب مه مړ کوه چې د څو پورې د